عشان شهید جنرال ایزاک عجب غیرت درلودی له مقبرې هم بیریږي خلک چوپ پاتې دي زموږ هر ځوان چې شهید سي زموږ هر ځوان چې شهید سي وایي نامعلوم افراد دی زموږ هر ځوان چې شهید سي وایي نامعلوم افراد دی یو منظور پښتون دا وایي خلکو دا اسلام آباد دی یو منظور پښتون دا وایي خلکو دا اسلام آباد دی چې د ټولو په اجازه د پښتانه وینه بهیږي خلک چوپ پاتې دي د پښتانه وینه بهیږي خلک چوپ پاتې دي خویندې مې ورځ په ورځ کونډېږي خلک چوپ پاتې دي خویندې مې ورځ په ورځ کونډېږي خلک چوپ پاتې دي اسرافیله بس دې پوک دې وشپېلۍ ته ورکړه کوارډینیټر صاحب اسرافیله بس دې پوک دې وشپېلۍ ته ورکړه دا پر موږ څنګه ژوند تېرېږي خلک چوپ پاتې دي قسم دې هر پښتون په پوه دی چې دښمن مې څوک دی قسم دی هر پښتون په پوه دی چې دښمن مې پنجاب چې خوله کې پورته اغوا کېږي خلک چوپ پاتې دي قسم دی هر پښتون په پوه دی چې دښمن مې پنجاب قسم دی هر پښتون په پوه دی چې دښمن مې پنجاب چې خوله کې پورته اغوا کېږي خلک چوپ پاتې دي زبل شهید عثمان الله خدای له کومې کمه زبل شهید عثمان الله خدای له کومې کمه چې مخامخ ورته غږېږي خلک چوپ پاتې دي چې مخامخ ورته غږېږي خلک چوپ پاتې دي عشا شهید جنرال ایزاک عجب غیرت درلودی عشا شهید جنرال ایزاک عجب غیرت درلودی له مقبرې هم بیریږي خلک چوپ پاتې دي له مقبرې هم بیریږي خلک چوپ پاتې دي چې کله شروع پر افغان جنګ وتی جهاد ګړلی چې کله شروع پر افغان جنګ وتی جهاد ګړلی پر فلسطین داسه تیریږي خلک چوپ پاتې دي پر فلسطین داسه تیریږي خلک چوپ پاتې دي زه بې هلال د لر او بر افغان نارې کومه زه بې هلال د لر او بر افغان نارې کومه زما سره یو نه شریک کېږي خلک چوپ پاتې دي